د یو غریب او بدرنګ صحابي دردونکې کیسه. وړاندې کوونکی حسن الله حسنزی. یو صحابي و له رنګه تکه توره او پر مخ یې ډېرې غټې غټې دانې وې. داسې تور او داسې دانې یې پر مخ وې چې خلکو به ترې نفرت کوه. په کوم لوښي کې به یې چې خواړه وخوړل او یا به یې هم اوبه پکښې وڅښې نو بیا به خلکو له هغې لوښي څخه ګټه نه پورته کوله. آن دا چې پر کومه لار به تیر شو په هغه لار به بیا تر ډېره خلکو تګ راتګ نه کوه. دا صحابي ډېر غریب و. داسې غریب و چې هیڅ شی هم نه لرل. نه یې کور درلود، نه یې ځمکه، نه باغونه او نه هم شتمني. پوهېږئ دا صحابي څوک و؟ دا صحابي سعد نومېده. یو ورځ په داسې حال کې چې سخت خفه و د اسلام ستر لارښود حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره مخ شو او نبی علیه السلام ته یې د خپل ژوند او د خلکو د بد چلند څخه سر وټکاوه. او نبی علیه السلام ته یې په داسې حال کې چې سترګې له اوښکو څخه ډکې وې وویل: ای د الله تعالی رسوله، ای د اسلام ستر لارښوده، دا زما څنګه ژوند دی؟ ولې زه انسان نه یم؟ ولې زه مسلمان نه یم؟ ولې زه د الله تعالی مخلوق نه یم؟ دا زما څنګه ژوند دی؟ ای د الله تعالی رسوله، ته راته ووایه زه څه وکړم؟ کله چې مشرک وم خلکو راڅخه نفرت کوه. په کومه لار به چې تلم خلک به په هغې لاره نه تلل. په کوم لوښي کې به مې چې خواړه وخوړل بیا به خلکو ترې ګټه نه اخیسته. خو اوس چې مسلمان شوم، ستا د باغچې ګل شوم، په الله تعالی او په تا باندې م ایمان راوړم، خو دا خلک اوس هم راڅخه نفرت کوي. په یو ځای کې را سره ناسته او ولاړه نه کوي او هماغه شان را سره سلوک او رفتار کوي لکه زه چې بیخي انسان نه یم. ساعت په داسې حال کې چې له سترګو څخه یې د اوښکو سیلابونه د ګریوان په لور را روان دي. نبي علیه السلام ته وایي چې ای د الله رسوله، ما به جنت ځان ته پرېږدي، ما به حورې ځان ته پرېږدي. د اسلام ستر لارښود حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د سعد د دې غمجنې کیسې له اورېدو وروسته سخت خفه شو. هغوی ورته لاس کېښود، د ځان خواته یې ورنږدې کړ او په لاره ورسره جوړه اوږه په اوږه روان شو. نبي علیه السلام د سعد څخه پوښتنه وکړه چې ای سعد، غواړې واده وکړې؟ غواړې یوه ښه کورنۍ مېرمن او اولادونه ولرې؟ سعد ورته وویل: هو ولې نه، کوم یې. غواړم ښه کورنۍ او ښه راتلونکی ولرم. نبي علیه السلام ورته د هغه صحابي کور په ګوته کړ چې یوه ډېره ښایسته او په اسلامي اخلاقو سمبال لور یې درلوده او ورته یې وویل چې ورشه ورته ووایه چې رسول الله رالیږلی یم. سعد همداسې وکړل او د هغه صحابي د کور مخې ته ودرېد چې نبي علیه السلام ورته ښودلی و. په داسې حال کې یې دروازه وډبوله چې زړه یې سخت له بیرې ډک و. له دروازې څخه صحابي ورته راووت. له سعد څخه یې پوښتنه وکړه چې څنګه راغلی یې، خیریت خو به وي؟ سعد ورته وویل: نبي علیه السلام رالیږلی یم، غواړم پاتې عمر مې ستاسو د لور تر څنګ تیر کړم او یوه ښه کورنۍ او اولادونه ولرم. صحابي حیران شو. دا سوچونو بیړه یې په سمندر کې لاړه. له ځان سره یې فکر وکړ چې زما هغه ښایسته او تر شیدو سپینه لور او دا تور بدرنګ او غریب صحابي او ده ته وګوره چې چا رالیږلی دی. له ځان سره یې وویل: نبي علیه السلام رالیږلی دی. د دوو اصحابانو ترمنځ د ډېره چوپتیا خپره وه. تر ځنډ وروسته دا چوپتیا د صحابي پر خبرو پای ته ورسېده او سعد ته یې وویل: اجازه راکړه چې دا خبره مې له کورنۍ سره شریکه کړم. صحابي کور ته ننوت او خبره یې له خپلې مېرمنې سره شریکه کړه. د صحابي ښځې انکار وکړ او ویې ویل چې زما تر شیدو سپینه او ښایسته لور به اوس د یو بدرنګ او غریب صحابي سره واده کوي، هغه هم له داسې چا سره چې نه کور نه باغونه او نه هم شتمني لري او په کومه لار چې تیر شي بیا تر ډېره په هغه خلک تګ راتګ نه کوي. صحابي او د هغه مېرمن سره په خبرو وو چې لور یې راغله. په خپلې مور څخه یې پوښتنه وکړه چې مورې څه کیسه ده؟ بیا ولې داسې په قهر او خفه ښکارېږي؟ مور یې خپله لور په غېږ کې کلکه ونیوله او ورته یې ټوله کیسه وکړه. جینۍ چې کله په کیسه پوه شوه نو د خپلې مور له تودې غېږې څخه یې ځان راخلاص کړ. په ډېره خوږه مسکا یې د خپلې مور وخواته وکتل. د خپلې مور اوښکې یې پر خپل پروڼې ورپاکې کړې او ورته یې وویل: مورې، دا کومه غټه خبره نه ده چې ته ژاړې او خفه یې، خو ما ورکړه، زه تیاره یم چې د سعد سره واده وکړم. مور یې ورته وویل چې لورې، د ډېره ښایسته یې، هغه صحابي ډېر بدرنګ او ډېر غریب هم دی. بیا یې لور د خپل پلار او مور سترګو ته وکتل. ورته یې وویل: تاسو د هغه صحابي رنګ او شتمنۍ ته مه ګورئ،
تاسو هغه چاته وګورئ چې دا چا رالیږلی دی، یعنی سعد زموږ کور ته د خدای رسول رالیږلی دی. تاسو هغه مبارک ته وګورئ. صحابي چې د خپلې لور دا احساسات ولیدل ډېر ترې خوښ شو او خپله لور یې غېږ کې کلکه ونیوله او ورته یې وویل لورې زه تا باندې ویاړم. صحابي له خپلې کوټې څخه په داسې حال کې بهر شو چې ډېر خوښ و او مسکا یې پر شونډو خپره وه. د سعد د فکرونو بیړۍ په سمندر کې تر ډېره مزل کړی و. کله به له ځان سره ویل چې کیدای شي دا کار مې وشي، او کله به یې هم فکر کوو چې دا خبره به قبوله نه کړي، ځکه زه خو ښایسته هم نه یم او نه هم شتمن یم، نه کور لرم او نه هم ښایسته باغونه. دې دروازې کړپ شو او سعد یې د فکرونو له سمندر څخه بیرته راوګرځوه. کله چې صحابي له دروازې څخه را بهر شو نو سعد یې په غېږ کې کلک ونیوه او ورته یې وویل مبارک شه، ما او زما کورنۍ ستاسو غوښتنه ومنله او موږ غواړو خپله لور تا ته په نکاح کړو. سعد ډېر خوښ و. په داسې حال کې نبي علیه السلام ته ځان ورساوه چې په تور مخ کې سپینو غاښونو ځلا کوله. په شونډو یې د خوښۍ مسکا خپره وه او نبي علیه السلام ته یې وویل چې ای د الله رسوله، د کوم صحابي کور چې تاسو راته ښودلی و هغوی چمتو دي چې خپله لور ما ته په نکاح کړي. نبي علیه السلام سعد خپل څنګ ته ورنږدې کړ، ورته یې خوږه مسکا وکړه او ورته یې مبارکي هم ورکړه. تر لږ ځنډ وروسته نبي علیه السلام له سعد څخه پوښتنه وکړه چې د واده پیسې لرې او که نه. سعد ورته وویل ای د الله رسوله، زه به پیسې له کومه کړم، خو نه باغونه لرم او نه هم نوره شتمني. نبي علیه السلام د خپل عادت سره سم ورته مسکا وکړه او سعد ته یې پیسې ورکړې. ورته یې وویل چې لاړ شه د ځان لپاره د ښایسته جامې جوړې کړه او د واده لپاره د اړتیا وړ شیان واخله. سعد د نبي علیه السلام څخه پیسې واخیستې او په ډېره خوښۍ یې ترې خدای پاماني وکړه. سعد د خپل واده په تیارۍ باندې بوخت شو. یو وخت د مدینې په بازار کې ګرځېده تر څو ځان ته جامې او د خپل واده لپاره د اړتیا وړ شیان واخلي چې یو چا غږ وکړ چې نبي علیه السلام د صحابو سره یو ځای د کفارو پر وړاندې غزا ته ووت. سعد له ځان سره وویل چې ما ته ګوره، زه د واده په فکرونو کې یم او نبي علیه السلام غزا ته ووت. واده یې پرېښود. کومې پیسې چې نبي علیه السلام ورته د واده لپاره ورکړې وې ځان ته یې د جامو پر ځای یو څادر، توره او آس واخیست او په ډېره بیړه یې ځان غزا ته ورساوه. سعد په داسې حال کې ورسېد چې مخ او ځان یې په څادر کې پټ کړي وو. د کفارو په صفونو ور دننه شو، په ډېره تیزۍ یې توره چلوله. د کفارو په صفونو کې یې پراخه کرښې ویستلې. د نورو صحابو چې ورته پام شو نو پوښتنه یې وکړه چې دا نوی کس څوک دی چې د مسلمانانو سره یې په ډېر ستونزمن حالت کې ډېره مرسته وکړه او په داسې حال کې له مسلمانانو سره یو ځای شو چې نږدې و له ماتې سره مخ شي. په دې وخت کې د سعد تور لاس له څادر څخه ښکاره شو. نبي علیه السلام وویل زما په ګمان چې دا سعد دی، دته خو ما د واده د تیاری ویلي وو، هغه دلته راغلی. سعد ډېر سخت ټپي شوی و. نور یې په دې دروغجنه او مکره دنیا کې ژوند پای ته رسېدلی و. نبي علیه السلام سعد ته په داسې حال کې راورسېد چې د ډېرو ټپونو له امله یې نور د پورته کېدو توان او طاقت له لاسه ورکړی و. نبي علیه السلام د سعد سر په خپل غېږ کې کېښود. مخکې له دې چې نبي علیه السلام څه ووایي، سعد په داسې حال کې چې نور یې په دې مکاره او بدرنګه دنیا کې د ژوند د آخري سلګۍ وې ورته یې بیا د تیر په څېر ګیلې پیل کړې او ورته یې وویل چې ای د خدای رسوله، آیا ما به جنت ځان ته پرېږدي؟ آیا حورې به ما ځان ته پرېږدي؟ په دې وخت کې نبي علیه السلام وخندل او د سعد نه یې مخ واړاوه. سعد له دې مکاره دنیا سره د تل لپاره خدای پاماني وکړه، خپل روح یې له لاسه ورکړ او د شهادت لوړ مقام یې نوش کړ. پر ډېره چوپ په چوپتیا خپره وه. که څه هم مسلمانان بریالي شوي وو، خو د سعد نشتون یې په زړونو باندې درد خپور کړی و چې مسلمانان یې پر خپله بریا هم تر ډېره خوښي څرګندنه کړه. د چوپتیا څپې نورې هم په ډېرېدو وې چې یوه صحابي د دې چوپتیا څپو ته د پای ټکی کېښود او له نبي علیه السلام څخه یې پوښتنه وکړه چې ای د خدای رسوله، کله چې سعد له دې فاني دنیا نه خدای پاماني کوله نو تاسو وخندل. ای د الله رسوله، د دې خندا علت مو څه و؟ ولې مو وخندل؟ نبي علیه السلام ورته وفرمایل سعد ګیلې کولې چې ما به جنت ځان ته پرېږدي، هورې به مې ځان ته پرېږدي. په دې وخت کې الله تعالی د یوې هورې پر لاس د جنت اوبه د سعد پر لور راولېږلې. ورته یې وویل چې زر تر زره دا اوبه تر سعد پورې ورسوه. هوره د اوبو له لوښي سره سمه راورسېده، خو زما څخه یې حیا وکړه، مخې ته نه راتله.
ما چې د سعد ګیلې اورېدې او هغه مخامخ ونه مې لیده نو مې مخ واړوه او ومې خندل چې ته سعد ته وګوره څه فکر کوي خو خبر نه دی چې الله تعالی ورته په جنت کې څومره لوی مقام برابر کړی دی. کله مې چې بیرته د سعد په لور وکتل نو مې ولیدل چې سعد په داسې حال کې خپل روح له لاسه ورکړی دی چې سخت تږی و. د دې بدرنګې او فاني دنیا نه تږی د الله دربار ته حاضر شو.